السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ملګری وزر بیا ساسر مخاطب یم ما د خپل یوټی فان نه فاضل اکمل افیشل مرګرو تاسو به وینئ په دې کاڼي کې شین بوټی بالکل راختلی دی انځر بوټی دی بالکل انځران یې نیولی دي زه تاسو ته ښایم ور لږ نږدې کېږم چې تاسو ووینئ بالکل کاڼی دی نو پکې د خاورې صدقه شته دی مطلب چې په دې کې خاورې دي انځر دپاره او دا انځر په خاوره کې مطلب نال شوی دی نو هغه هم پکې نشته بالکل وچ کاڼی دی په دې کې الله پاک دغه شین بوټی زرغون کړی دی او دا د الله پاک په مونږ باندې یو امتحان دی یو ښایي دي مسلمانانو ته او خاص کر غیر مسلمو ته چې زه هر قسم کار شم کولی چې وغواړم بالکل تاسو به لیدای شئ کاڼی دی سوچه کاڼی دی د خاورې وروسته دغه هم پکې نشته دی او دغه شین بوټی په دې کې زرغون شوی دی نو دا د الله پاک قدرتونه دي او دې نه موږ اندازه شو کولی شي او بالکل الله په هر څیز باندې قادر دی او رازق هم دی هر څه شي کولی خو چې وغواړي نو دا یو ویډیو مې ستاسو شیر کوله او څومره ملګري زما سره فیسبوک په پاڼه باندې نوي دي زمونږ یوټیوب چینل یې د اوسه پورې هم نه دي سبسکرایب کړی نو مننه به زمونږ چینلو سره سبسکرایب هم کوي د ګنټې نشان هم ورسه وښایي راځو به انشاءالله ستاسو دپاره داسې ویډیوز به شیر کوو چېرته هم یې خا د بادو سی بریالي اوسئ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.